बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ग्रांड दोस्तानो, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। بیا زه ډېر خوشحاله یم چې ستاسو په درانه چوپړ کې بیا حاضر یم د دې په هیله چې ټول جوړ روغ او صحتمند اوسئ. ګران دوستانو، د فوډ شاپ په یو بل درس کې موږ غواړو چې یو څه لیکچر برابر کړو. د دې په هیله چې تر پایه پورې موږ سره اوسئ او همدارنګه زموږ د چینل سبسکرایب وکړئ. فوډ شاپ اوپن کوو. ګران دوستانو، د فوډ شاپ د اوپن کول نه وروسته کوم کمانډ چې موږ د بحث لاندې نیسو هغه د لومړی دا کمانډ دی چې دې ته میجیک اریسر ټول بیکګراوند اریسر ټول میجیک اریسر ټول ورته ویل کیږي. د هغې نه وروسته بیا راځو ګریډینټ ټول دی او پین بکټ ټول دی او 3D مټیریال ډراپ ټول دی چې دا بیا په 3D برخه کې بیا موږ د بحث لاندې نیسو. نو ګران دوستانو، 15 کمانډونه نن زه غواړم چې کور کوم او په هر یو کې بیل بیل مثالونه واضح کړم. لومړی راځو ګران دوستانو اریسر ته. اریسر څه معنا ورکوي؟ د دې په معنا باندې خو ټول پوهیږي. پاکول ته ویل کیږي، تخته پاک په نامه باندې یادیږي. نو تاسو کولی شئ چې د اریسر ټول په واسطه باندې یو تصویر پاک کړئ. زه راځم یو تصویر را اوپن کومه. تاسو ګورئ دا تصویر ما اوپن کو، لږ را نږدې کومه. که چیرته زه په دې تصویر کې یو څه کار کومه او بیا هغه غواړم چې پاک شي، نو تاسو د اریسر ټول په واسطه باندې هغه کولی شئ چې پاک کړئ. مثلا زه راځم دغه ساحه، البته تاسو یو نوی لایر دې دپاره به تاسو اخلئ چې کار ډېر ښه پر مخ لاړ شي. اوس ګورئ دلته زه یو داسې یو کار کوم، دا تصویر مانه خراب شو. زه راځم د اریسر ټول په واسطه باندې بیا دې پاک کړم. خو ګران دوستانو، که چېرته تاسو لایر وانه اخلئ نو بیا هلته درته مشکل تمامېږي. لکه که چېرته زه دا ساحه والم دا درته پاکوي، نو کوشش به دا تاسو کوئ چې لایر نوی لایر واخلئ او په نوی لایر باندې کار وکړئ. بعد د هغې نه بیا تاسو کولی شئ چې ډېر په اسانۍ سره دا پاک کړئ. یا مثلا زه راځم دغه ساحه زه دلته مې راوستل او اوس ترې اریسر اخلم. دا ساحه نه پاکوي اریسر، ځکه زه په دې کې ولاړ نه یم. دې کې چې ودرېږي نو ټول تصویر دلته څه کوي؟ پاکوي. ګورئ ورته تصویر مکمل درته پاک. نو دې ته ګران دوستانو ویل کېږي اریسر ټول. د کنټرول 12 په واسطه باندې بېرته په اصلي حالت کې راځي، یا ریورټ معنا ورکوي چې دې کې دې نه هم کولی شئ تاسو دا دنده ترسره کړئ. ګران دوستانو، دې نه وروستنی کمانډ دی بیکګراوند اریسر ټول. دا بیکګراوند اریسر ټول دا معنا ورکوي چې تاسو که چېرته غواړئ دغه بیکګراوند لرې کړئ، او بیا هم د دې دپاره باید موږ او تاسو د قلف مات کړو. قلف هم چې کله مات کړو، زه راځم د اریسر باندې د دې شاته بیکګراوند لرې کوم. چون زموږ او تاسو سایز هم وړوکی دی او ټالرنس هم دلته کم دی، نو تاسو ګورئ دا بیکګراوند دې په دې شکل کې زه پاک کوم. نو
دې ته ګران دوستانو بیکګراوند اریزر ټول ویل کیږي چې د دې په واسطه باندې تاسو کولی شئ بیکګراوند پاک کړئ. خو دې نه بیا ډېر بهترین کمانډ چې دی دا کمانډ دی چې د دې په واسطه باندې تاسو کولی شئ چې بیکګراوند مکملا په ډېر اسانۍ سره پاک کړئ. اوس تاسو وګورئ ګران دوستانو داسې ما یو دنده ترسره کړه. که چېرته د غواړئ چې د دې شاتنی بیکګراوند لرې شي نو ته به څه وکړې یو نوی لایر واخلي یا د دې لایر نه یو ډوپلیکیټ واخلي. کله چې ډوپلیکیټ لایر هم واخیستل نو تاسو په دې لایر باندې ودرېږي او دې شاتنی رنګ بدل کړي. نو دا سور رنګ انتخاب کړئ یا که یو بل رنګ انتخابوئ. د انتخاب نه وروسته کنټرول بیک سپیس په واسطه باندې رنګ اچول کېږي او بیا دا بیکګراوند لاندې راوړئ د ماوس په واسطه باندې او تصویر خپله څه کېږي شاته بیکګراوند وبخښئ شاته ځي او تصویر مخې ته راځي. نو تاسو وګورئ څومره په اسانۍ سره ما دا دې شاتنی بیکګراوند لرې کړه. نو په دې شکل باندې تاسو ګران دوستانو کولی شئ چې ترسره کړئ دا دنده. البته ته کولی شئ چې بیا هم دا که چېرته دا بیکګراوند دې خوښ نه شو نو یو بل بیکګراوند هم تاسو کولی شئ کنټرول بیک سپیس په واسطه باندې بیکګراوند بدلېږي. بعض ځایونه که چېرته پاتې نو تاسو ورپسې څه والئ خپله اریزر به واخلئ. په هر صورت دې ته ویل کېږي ګران دوستانو اریزر. همدارنګه میجیک اریزر ټول هم کارول شو، بیکګراوند اریزر ټول هم وکارول شو او همدارنګه اریزر هم وکارول شو. ګران دوستانو دې نه وروستنی کمانډ دی دې ته ویل کېږي ګریډین. ګریډین هم په دې معنا دی چې کله تاسو غواړئ د دې بیکګراوند بدل کړئ نو د یو مستقیم خط په راښکلو واسطه باندې چې تاسو شفت واخلئ نو خط مستقیما مخې ته ځي نو د دې بیکګراوند هم څه کېږي لرې کېږي ایسته کېږي. که چېرته دا بیکګراوند هم خوښ نه نو تاسو کولی شئ یو بل بیکګراوند هم د دې نه ورته انتخاب کړئ. داسې یو بیکګراوند انتخاب کړئ، داسې یو بیکګراوند انتخاب کړئ، داسې یو بیکګراوند انتخاب کړئ. بیکګراوند تاسو کولی شئ د دې نه هم بدل کړئ. البته د بیکګراوند سټایل کولی شئ چې د دې نه هم بدل کړئ. داسې یو سټایل ورته الئ. کوم یو چې ستاسو خوښېږي نو هماغه چېرته غواړئ په خپل خوښه باندې بیکګراوند جوړ کړئ نو دلته به کلیک وکړئ. دلته مثلا ډېر رنګونه دي، دا رنګونه به مثلا تاسو ډېر زیات رنګونه پکې کار شوی دی نو تاسو داسې یو رنګ والئ چې هغې کې کم رنګ کار شوی وي، د یو بیکګراوند والئ چې هغې کې کم رنګ کار شوی. لکه زه راځم د افغانستان بیرغ ته یې جوړوم. تاسو په دې ټکي باندې کلیک وکړئ. کله چې کلیک هم وکړو نو دې ځای نه به تاسو دا رنګ به ورته څه وکړئ، مثلا دا بلیک رنګ دی نو بلیک رنګ به ورته والئ. زه فرض کې دا رنګونه ورته بدلوم، خیر دی، بیا وروسته بېرته درسره جوړوم. دا ځلې به یو بل رنګ واخلئ، داسې یو رنګ او د دې لپاره یو بل رنګ به انتخاب کړو. دا یو بانجاني رنګ، دا هم بانجاني شو، د دې رنګ به بدل کړو. وبخښئ زه به کنټرول زیډ انتخاب کړم ځکه زیډ رنګ ورته وګورئ. تاسو دا که چېرته سیف کړئ دلته خپله پاتې کېږي، بیا بله ورځ که چېرته نیو انتخاب کړئ نو دې کې خپله پاتې کېږي. نو تاسو دې ځای نه کولی شئ چې هماغه رنګ تاسو بیا کار وکړئ. که چېرته تاسو غواړئ چې په دې هغه کې کار ونه کړئ نو په یو نوې صفحه کې هم تاسو کولی شئ چې د نوې صفحې په اخیستلو سره کنټرول ان په واسطه باندې نوې صفحه والئ او دلته کې به ولیکئ بیکګراوند کلر. اوکې صفحه دې واخیسته،
دا رنګ د خوښیږي نه نو دا د افغانستان بیرغ وته بیا هم کولی شي چې ته دا تصویر دې نه دلته ویسي تصویر به انتخاب کې تصویر انتخابول نه وروسته دا به چون مخ صفحه غټه ده تصویر وړوکی نو تاسو به هم دا غټ کړئ نو ګران دوستانو دې ته ویل کېږي background color یا همدارنګه gradient tool ورته ویل کېږي بل ګران دوستانو دې ته ویل کېږي paint bucket tool په واسطه باندې موږ کولی شو همدارنګه په یو رنګ یو کلر باندې شاته background بدل کړو لکه دې دپاره مو زه یو تصویر والومه داسې یو تصویر به زه اوپن کوم چې د هغې شاته background کې رنګ نه وي نو تاسو دا یو تصویر زه اوپن کوم تاسو اوس ګران دوستانو وګورئ زه به د دې شاته background رنګ بدل کړم چې په واسطه باندې د پین برش په واسطه باندې شاته background چې شو بدل شو ټالرنس ورته دومره ډېر مه ورکوئ چې بیا مخکې opacity هم لږ کم کړئ ورته او ټالرنس مو هم دې نه کم کړو لږ کلاس به انتخاب کړو ګورئ که چېرته ما ټالرنس کم کړی نه و نو بیا ته دې د کمیس رنګ هم شی کول بدلول تاسو وګورئ زه د رنګ بیا هم بدلوم یو بل رنګ ورته انتخابوم ګران دوستان ګورئ بل رنګ مې ورته انتخاب کوم رنګ چې ستاسو خوښېږي نو هغه رنګ د دې لپاره باید تاسو شاته background رنګ باید background ونه لري نو بیا هم په ډېره اسانۍ سره تاسو کولی شئ دا کار ترسره کړئ بیا هم کولی شئ چې دا background رنګ بدل کړئ دا خو ډېر په اسانۍ سره هم تاسو دا دنده ترسره کولی شئ لکه دلته راشئ دا دنده د کنټرول بک سپیس په واسطه باندې هم کولی شئ خو کنټرول بک سپیس دا یو کار کوي چې ټول تصویر درته لرې کوي نو د کنټرول بک سپیس لپاره به تاسو د دې نه د دې یو بل کاپي به هم تاسو ځان سره ولرئ هغه وخت کې بیا تاسو کنټرول بک سپیس په واسطه باندې کولی شئ چې دا کار ترسره کړئ ګورئ ګران دوستانو د کنټرول بک سپیس په واسطه باندې دا دنده تاسو کولی شئ چې په دې شکل کې ترسره کړئ زه به دا تش کړم کنټرول بک سپیس لپاره یو بل مثال به تاسو ته کاروم ګران دوستانو تاسو متوجه شئ ډېر بخښنه سره اوس وګورئ زه به د دې باندې به ډبل کلیک کوم قلف به یې مات کړو بعد د هغې نه دې نه یو کاپي به واخلو کله چې کاپي په هر صورت زه به سلیکشن یعنې ورس سلیکشن ووالو او بیا د هغې نه دې اوس تاسو ګران دوستانو وګورئ د دې شاته background تش دی نو د کنټرول بک سپیس په واسطه باندې زه کولی شم چې دې شاته background لرې کړم تاسو وګورئ دا به لاندې راوړو په هر صورت زه به کنټرول زیډ الټ کنټرول زیډ دا به زه لرې کړم زه باید اوس یو کنټرول ان په واسطه باندې یو بل زه اوس بله څه وکړم چې دا تصویر دلته راوړم دا مې دې خواته راوړم دا به لږ مخکې کړم
لږ به یې پټ کړو دا هسې چې کله پټ شو نو اوس به کنټرول بیک سپیس ډېر ښه کار وکړي په دې مثال کې ګورئ ګران دوستانو اوس کنټرول بیک سپیس ښه کار وکړي ځکه چې په هغه صورت کې کار نه کول ځکه کار نه کول چې موږ یو تصویر و او بکګراوند پکې نه و نو ګران دوستانو دغه د نننی درس په اړه باندې دومره معلومات بس دی زه چې بیا ستاسو په درنه چوپړ کې حاضرېږم نو د خدای په اماني کوم هیله کومه چې تاسو درسونه ځان سره ډېر ډېر تمرین وکړئ تر څو ستاسو درسونه ښایسته شي د خدای په امان په مخه شه